گرانو کتونکو او زبا خواږو دوستانو ګلونو پارمل کې چې السلام علیکم پیز محمد پیز عثماني ستاسو په خدمت کې حاضر ده او تاسو ته زه یو مختصر ویډیو پیش کوم. زه د مولوی صاحب نه تاسو کوم. مولوی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولوی صاحب د نوم تاسو خو درنه نه کوم، دا مولانا سید آغا صاحب دی او تاسو ته یو څو خبرې مخکې کوي. مولوی صاحب تاسو بسم الله کوي. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. زما محترم و عزتمند و گران و کتونکو او سمر خلق چه زمان دا خبری اوری، اللہ دی طولو دی پارا او دا خبری دا هدایت و دا خیر ذریعه و برزی. آمین آمین. عزیزانو، دا اسلام دیر احکامات دی او دا اسلام پا احکاماتو کی پا رکن کی دا اسلام غط رکن اغا دا منظر رکن دی او د دین څومره احکامات چې کوم دی ربی کریم الله عزمکه تاسو ولې دي او چې کله مازه حکم ملایدل پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله اسپیشل اسمانونو ته راوغتل او د مونږ توفه په اسمانونو کې ورکړل شو. دیو جنا د مونږ باره کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر زیات تاکید کړی دی: الصلاه عماد الدین فمن اقامها فقد اقام الدين. دا موز وای د دین استند دی، چا چې موز قائم کونو غی دین قائم پاتې شو. ومن هدمها فقد هدم الدين، او چا چې موز ونه کونو دا غی دین اونړې د دین ختم شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای: چا چې یو موز ونه کړ، یو موز قصدن پرې خود، فکأنما وتر اهله وماله، دومره لوی نقصان وشو چې د دې د چا په کور باندې سیلاب راشي هر څه تباه او برباد شي، مال حال هر څه. د نقصان په اعتبار سره د یو مونز دومره لوی نقصان دی. عزیزانو، دې وجنا موږ تاسو ته پکار ده چې د مونز اهتمام وکړو، پنځه وخته مونز قائم کړو. په دې کې د الله رضا دی، په دې کې خوشحالي دی، د دنیا او د آخرت کامیابی الله په دې کې ایښی دی. نو په دې وجه باندې عزیزانو موږ تاسو ته پکار دی د موږ ډېر اهتمام او پابندۍ سره ادا. پیغمبر علیه الصلاة والسلام آخر عمر کې دنیا نه چې سفر کول، نو الصلاة الصلاة د دې د موږ د پابندۍ کولو اهتمام وفرمایل. دوا اور پسو کہ جی اللہ خدای په لپاره دې باندې توفیق راکړي. رسوله محمد وعلی آله و صحابه اجمعین، یا الله دې ټول خبرو باندې موږ ته د عمل کولو توفیق راکړي. څومره مسلمانان چې دا اوري، د ټول لپاره د هدایت او د خیر ذریعه وګرځي. یا الله زموږ د ټولو اخري خاتمه ایمان او کلمه توحید سره وګرځي. یا الله زموږ صغیره کبیره آمدن خزدن خطان ټول گناهونه معاف کړي، او مرګ نه مخکې مخکې یا الله استا رضا موږ ته نصیب وګرځي، او د ټول مسلمانانو او شرعي حاجتونه پوره کړي. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، گرانو کتن کو پیز محمد تا ستا مولوی صاحب مخ کی جل کے اڑان نکلا، ان شاء اللہ تعالیٰ نوری ویڈیو گانے پر تا ستا د جن پبارک درجی پیز محمد تا سنا اجازت والی دخل پامان شپام پخیر.